بسم الله الرحمن الرحيم ربي زدني علما. The 8th class the physics the first video lecture آغاز کو او په دې کې به مونږه سٹارټ اخلو د یونټ نمبر 8 نه. د سر باندې ما دلته کې لیکلی دی یونټ نمبر 8 دا کوم لاین چې ما ته وکړو. ها دلته کې په دې پینک کلر چې ما دا کوم لیکل کړي دي دا د چپټر نوم دی میجرمنٹ آف فزیکل کوانټیټیز. میجرمنٹ آف فزیکل کوانټیټیز د فزیکل کوانټیټیز پیمایش د فزیکل کوانټیټیز ناپ تول. ها د ټولو نه مخکې د فزیکل کوانټیټیز ډیفینیشن کوو چې فزیکل کوانټیټیز څه دي. ها نو هغه کوانټیټیز هغه مقدارونه چې د هغې مونږه ناپ تول کولی شو هغې ته مونږه څه وایو؟ هغې ته مونږه فزیکل کوانټیټیز وایو. هغه کوانټیټیز چې د هغې مونږه پیمایش کولی شو د هغې مونږه ناپ تول کولی شو نو هغې ته مونږه څه وایو؟ فزیکل کوانټیټیز ورته وایو. مثال په طور باندې لینت، ماس، ټایم، ټمپریچر وغیره. صحیح شو؟ دا داسې کوانټیټیز دي چې د دې مونږه پیمایش کولی شو د دې مونږه هغه ناپ تول کولی شو. صحیح شو؟ دا فزیکل کوانټیټیز چې دي دا بیا په دوه کیټګریز کې ډیوایډ شوي دي چې یو ته مونږه بیس فزیکل کوانټیټیز یا بیسیک فزیکل کوانټیټیز وایو او بل ته مونږه ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز وایو. صحیح شو؟ په انګلیش کې یو پیر وایو تاسو ته ښه نه وګورئ. زه ته لاندې لاین راکاږم او ډیفینیشن یې کوم. فزیکل کوانټیټیز those quantities which can be measured are known as physical quantities. هغه کوانټیټیز چې د هغې مونږه پیمایش کولی شو هغې ته مونږه څه وایو؟ فزیکل کوانټیټیز ورته وایو. فار ایگزامپل لینت، ماس، ټایم ایټسیټرا. ها اوس د لینت پیمایش مونږه په څه کې کولی شو؟ په میټر کې کولی شو که نه شو کولی؟ صحیح شو؟ په سنټي میټر کې کولی شو که نه شو کولی؟ په ملي میټر کې کولی شو که نه شو کولی؟ په کیلومیټر کې کولی شو که نه شو کولی؟ صحیح شو؟ نو د لینت میجرمنټ کیدی شي ځکه دا زموږ سره وسته ده فزیکل کوانټیټي ده. دغه شانتې ماس صحیح شو کوم ته چې مونږه کمیت وایو. په پښتو کې مونږه ماس ته وزن وایو خو چونکې د فزیکس خبره چې کله مونږه کوو نو بیا په ماس کې او په ویټ کې لږ فرق راځي. د ویټ معنی ده وزن او د ماس معنی ده کمیت. صحیح شو؟ خو په عام روزمره زندګۍ کې مونږه دا دواړه د یو بل دپاره متبادل استعمالولی شو. نو ماس مونږه عموما طور په خپله ژبه کې ورته وزن وایو. صحیح شو؟ نو ماس مونږ به کیلوګرام کې ناپ کولی شو تللی شو، په ملي ګرام کې کولی شو، په سنټیګرام کې کولی شو، په ټنز کې کولی شو وغیره. دغه شان بل زموږ سره دی ټایم. نو دا ټایم هم مونږه میجرمنټ کولی شو. په څه کې میجرمنټ کولی شو د ټایم؟ په سیکنډز کې کولی شو، په منټس کې کولی شو، په اورز کې کولی شو، په ډیز کې کولی شو، په ویکس کې کولی شو، په منثس کې کولی شو، په ایرز کې کولی شو، په سنچریز کې کولی شو. صحیح شو؟ نو د ټایم هم مونږه میجرمنټ کولی شو لہذا دا فزیکل کوانټیټیز ده. او دغه شانتې نور هم داسې کوانټیټیز دي چې د هغې مونږه میجرمنټ کولی شو او هغه ټول فزیکل کوانټیټیز دي. صحیح شو؟ ښه بیا دا فزیکل کوانټیټیز چې دي دا په دوه کیټګریز کې ډیوایډ شوي دي. فزیکل کوانټیټیز کین بی ډیوایډډ انټو ټو کیټګریز. صحیح شو؟ هغه کیټګریز کم کم دي؟ یو دی بیس فزیکل کوانټیټیز او بل دی ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز. بیس فزیکل کوانټیټیز مطلب بنیادی فزیکل کوانټیټیز. صحیح شو؟ او ډیرایوډ مطلب کوم چې د بنیادی نه بیا راوتي دي د هغې نه جوړ شوي دي اخذ شوي دي. ډیرایوډ معنی ده اخذ هونه. صحیح شو؟ ها اوس به مونږه په بل سلایډ کې د بیس فزیکل کوانټیټیز ډیفینیشن کوو چې دا څه ته وایي او د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي ډیفینیشن به کوو چې دا څه ته وایي. صحیح شو؟ ها مخکې ځو. ها بیس فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي؟ بیس فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي؟ هغه فزیکل کوانټیټیز چې
د هغې په ژبه کې مونږ نور فزیکل کوانټیټیز ډیفاین کولی شو. هغه فزیکل کوانټیټیز چې د هغې په وجه باندې مونږ نور فزیکل کوانټیټیز بیانولی شو یا ظاهرولی شو، نو هغې ته مونږ څه وایو؟ هغې ته مونږ بیس فزیکل کوانټیټیز وایو. صحیح شو؟ مثال په طور باندې لینث، ماس، ټایم او لاندې ما دا ټیبل ورکړی دی، په دې کې 7 بیسک کوانټیټیز ما ورکړي دي. صحیح شو؟ بیس فزیکل کوانټیټیز چې دي د تعداد په لحاظ سره خالص 7 دي. صحیح شو؟ د بیس فزیکل کوانټیټیز تعداد څومره دی؟ دا 7 کوانټیټیز دي. او لاندې تاسو په دې ټیبل کې کتی هم شئ چې په دې کې زموږ سره یو لینث دی، بل ماس دی، بل ټایم دی، بل ټمپریچر دی، بل الیکټریک کرنٹ دی، بل انټنسټي اف لایټ او بل اماونټ اف سبسټانس دی. صحیح شو؟ نو هغه فزیکل کوانټیټیز چې د هغې په وجه باندې مونږ نور فزیکل کوانټیټیز ډیفاین کولی شو یا د هغې وضاحت کولی شو، نو هغې ته مونږ څه وایو؟ بیس فزیکل کوانټیټیز ورته وایو. او د دې تعداد څومره دی؟ 7 دی. صحیح شو؟ تاسو ته په انګلیش کې خانه غوږ کېدی. بیس فزیکل کوانټیټیز. Base quantities یا base physical quantities are those in terms of which other physical quantities can be defined. صحیح شو؟ اوس که تاسو لاندې د ټیبل ته وګورئ، دا لږ غټو، نو دا تعداد زموږ سره ټوټل څومره دی؟ دا 7 دی. 1 2 3 4 5 6 او 7. بیس فزیکل کوانټیټي تعداد زموږ سره څومره دی؟ 7 دی. دا مخامخ شی د کوم لیکلی شوي دي، دا یونټ ما لیکلی دی دلته کې. د دې مطلب دا دی چې دا هره کوانټیټي چې دا موږ په یو یونټ کې مجر کولی شو، یعنی د یو کوانټیټي چې په کوم څیز کې میجرمنټ کیدی شي، په کوم څیز کې پیمایش کیدی شي، هغې ته مونږ څه وایو؟ د هغې کوانټیټي یونټ ورته وایو. صحیح شو؟ نو د لینث میجرمنټ مونږ په څه کې کولی شو؟ په میټر کې کولی شو. د ماس میجرمنټ مونږ په څه کې کولی شو؟ په کیلوګرام کې کولی شو. د ټایم میجرمنټ مونږ په څه کې کولی شو؟ په سیکنډ کې کولی شو. د ټمپریچر میجرمنټ مونږ په څه کې کولی شو؟ په کیلوین کې کولی شو. د الیکټریک کرنٹ میجرمنټ موږ په څه کولی شو؟ په امپیر کې. د انټنسټي اف لایټ په کینډلا کې، او د اماونټ اف سبسټانس په مول کې. صحیح شو؟ خانه دا کم 7 بیسک یونټ او د بیسک کوانټیټیز او دا یونټس چې دي خانه چې دا تاسو ته بالکل زبانیه دي. صحیح شو؟ دا بس تاسو هم ورکي. دې خوا سره دا بل کالم دی، په دې کې دا سمبل لیکلی دی. سمبل وایي نښې ته، یعنی د میټر د پاره مونږه شارټ کټ ام چې دی هغه لیکلی شو. صحیح شو؟ د کیلوګرام د پاره مونږه کیجی استعمالولی شو. د سیکنډ د پاره اس دی، د کیلوین د پاره کی دی، د امپیر د پاره ای دی، د کینډلا د پاره سی ډي، او د مول د پاره ام او ال. صحیح شو؟ مخکې ځو او د ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ډیفینیشن کوو چې ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي. ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز هغه کوانټیټیز چې د هغې اظهار په بیس فزیکل کوانټیټیز کې شوی، هغې ته مونږ څه وایو؟ ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ورته وایو. په نورو الفاظو کې هغه کوانټیټیز کوم چې د بیس فزیکل کوانټیټیز نه جوړ شوي، هغې ته مونږ څه وایو؟ ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ورته وایو. هغه فزیکل کوانټیټیز کوم چې د بیس فزیکل کوانټیټیز نه اخذ شوي، هغې ته مونږ څه وایو؟ ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ورته وایو. صحیح شو؟ مطلب د دې خبرې دا دی چې دا ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز چې دي دا به د چا نه جوړ شي؟ دا به د بیس فزیکل کوانټیټیز نه جوړ شي. کوم چې په تعداد کې څومره دي؟ 7 دي، څنګه چې مونږ مخکې ووې. یعنی یو بیس کوانټیټیز به ملټیپلای شوي د بل بیس کوانټیټي سره، نو بیا چې په جواب کې کومه کوانټیټي موږ راکړې هغه به زموږ سره ډیرایوډ فزیکل کوانټیټي. یا یوه بیس کوانټیټي به
ډیوایډ شوي په بل بیس کوانټټي باندې نو په جواب کې چې کومه کوانټټي موږ راکړي هغه به زموږ سره صحیح ډیرایډ فزیکل کوانټټیز به وي صحیح شو لاندې د دې ایکسپلینیشن کوو اوس خو اول په د انګلیش کې دا ډیفینیشن تاسو واورئ چې دوز quantities which can be expressed in terms of base physical quantities هغه quantities کوم چې مونږه ظاهرولی شو د چا په ژبه کې د base physical quantities په ژبه کې ظاهرولی شو نو هغه ته مونږه څه وایو derived physical quantities ورته وایو صحیح شو مثال په طور باندې ایریا ده والیوم ده سپیډ ده ډینسټي ایټسټرا ها مونږ لکه دا خبره کړې وه چې بیس فزیکل کوانټیټیز زموږ سره د نمبر په لحاظ سره څومره دي 7 دي خو ډیرایډ فزیکل کوانټیټیز تعداد چې دی هغه ډېر زیات دی په نسبت د بیس کوانټیټیز خو ستاسو په دې کتاب کې خالص د څلور فزیکل کوانټیټیز ذکر دی کوم چې ما یې د لاین تاو کو ده چې په دې کې یو ایریا ده بل والیوم ده بل ډینسټي ده ها په دې کې یو والیوم اف سالډ ورکړی دی او بل والیوم اف لیکوډ ورکړی دی خو والیوم یو کوانټیټي ده که نه صحیح شو نو خالص د دریو کوانټیټي ذکر دی پکې چې یو ایریا ده بل والیوم دی بل ډینسټي ده صحیح شو او دغه شانتې دلته کې د دې د یونټس هغه ذکر دی چې دا والیوم به مونږ پسې کې مجر کوو او ایریا پسې کې مجر کوو او ډینسټي پسې کې مجر کوو صحیح شو ها دا ایمیج زه لږ غټو ما تاسو به اوس په نظر باندې دا راشي لږ کولاو مونږ دا خبره وکړه چې کله یو بیس کوانټټي ضرب اخري د یو بل بیس کوانټټي سره نو هغه چې په جواب کې مونږ له کومه کوانټټي راکړي به زموږ سره صحیح ډیرایډ فزیکل کوانټټي به وي لکه مثال په طور باندې دلته کې دا ایریا تاسو وینئ دا یو دلته کې لیکلی ده چې لینث into width یعنی لمبایی ضرب چوڑایی صحیح شو اوس دا چوڑایی هم په اصل کې لینث دی که نه نو دا مونږ داسې لیکلی شو چې لینث into length که نه is equal to area نو یو بیس کوانټټي ضرب وخوړو د بل بیس کوانټټي سره او په جواب کې چې موږ له کومه کوانټټي راکړه چې هغه ایریا ده نو هغه زموږ سره کومه کوانټټي جوړه شوه هغه ډیرایوډ کوانټټي جوړه شوه دا اوس د دې بیس کوانټټي نه اخذ شوه که نه شوه د دې نه جوړه شوه که نه شوه صحیح شو نو ځکه دا ایریا زموږ سره څه ده دا زموږ سره ډیرایوډ فزیکل کوانټټي ده دغه شانتې دا دویم نمبر کوم چې دی والیوم دلته کې لیکلی ده چې لینث انټو ویډث انټو هایټ اوس دا لینث خو لمبایي ده خو دا ویډث چې دی چوړایي دا هم زموږ سره لینث دی که نه دغه شانتې هایټ دا هم زموږ سره لینث دی که نه نو دې مطلب ده چې لینث انټو لینث انټو لینث از ایکول ټو والیوم خبر باندې پوه شوئ نو اوس دا لینث زموږ سره بیس کوانټټي وکړه نو یو بیس کوانټټي ملټیپلای شوه د بل بیس کوانټټي سره او بیا ملټیپلای شوه د بل بیس کوانټټي سره نو موږ په جواب کې سره کو والیوم راکو دا والیوم چې دا زموږ سره څه شو ډیرایوډ فزیکل کوانټټي شوه خبر باندې پوه شوې ښه دغه شانتې ډینسټي ته وګورئ لاندې ډینسټي که تاسو وګورئ نو دلته کې هم یو بیس کوانټټي په یو ډیرایوډ کوانټټي باندې څه شوې ده ډیوایډ شوې ده ماس زموږ سره بیس کوانټټي ده او د والیوم زموږ سره ډیرایوډ کوانټټي ده یو کوانټټي یو فزیکل کوانټټي په بل فزیکل کوانټټي باندې ډیوایډ شوې ده نو په جواب کې چې کومه کوانټټي ما له کړې ده چې هغه د ډینسټي صحیح شو نو هغه زما سره ډیرایوډ فزیکل کوانټټي شوه ښه اوس د دې د یونټ به زموږ سره صحیح یعنې د ایریا د ایریا میجرمنټ موږ پسې کولی شو دلته کې په دې اخرني کالم کې تاسو ته دا یونټ په نظر راځي چې د ایریا یونټ زموږ سره دی میټر سکویر د والیوم اف سالډ زموږ سره دی میټر کیوب د والیوم اف لیکوډ زموږ سره دی لیټر او د ډینسټي زموږ سره دی کیلوګرام پر میټر کیوب خبر باندې پوه شوې ښه اوس چې زموږ سره څومره هم لیکوډ څیزونه دي اکه اوبه دي پی دي تیل دي پټرول وغیره د دې والیوم چې دی هغه موږ په لیټر کې چې دی ناپ کوو تاسو که چېرته پټرول پمپ ته لاړ شئ نو موږ یاره دې ګاډي ته یا د موټر سایکل ته
دومره لیټر تیل واچوه. مونږ لږ داسې نه وایو چې دومره سنټي میټر کیوب تیل ورته واچوه یا دومره میټر کیوب تیل ورته واچوه. خو که مونږ د سالډ سیزونو والیوم معلومولو غواړو نو په هغې کې به بیا مونږ د میټر کیوب ذکر کوو یا به د سنټي میټر کیوب ذکر کوو یا به د ملي میټر کیوب ذکر کوو. خبره باندې پوه شوې ښانه؟ نو دا فرق پکې دلته کې تاسو ته واضح کول پکار وو چې والیوم اف سالډ مونږ په څه کې ناپ کوو؟ په میټر کیوب کې، او والیوم اف لیکوډ مونږ په لیټر کې ناپ کوو. صحیح شو؟ استاد خان نننی لیکچر خپل اختتام ته ورسېدو او دا کم کار چې موږ په دې کې وکړو دا ټول چې د ستاسو هوم ورک شو هغه ته زه بیا یو خلاصه شانتې بیانوم چې مونږ په دې کې ذکر وکړو د فزیکل کوانټیټیز. بیا د هغې دوه کیټیګریز چې یو ته مونږ بیس فزیکل کوانټیټي وایو او بل ته مونږ ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز وایو. صحیح شو؟ دغه شانتې د هغه دا ټیبل مونږ تاسو ته درکړي دي. دا ټیبل یادول شو، دا په یادو لیکل شو، د دې دا یونټس یادول شو. صحیح شو؟ دا څومره خبرې چې وشوې په دې کې به تاسو زه MCQs درکوم او د هغې جواب به بیا ستاسو نه غواړم. صحیح شو؟ ښه که چا څه شکایت وي نو په هغې ایپ کې بیا هغه خپل کوېسچن چې دی هغه تاسو رالیږلی شئ. والسلام.